الحرام تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والمكروهة وما أكل السبع إلا ما ذكرتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لكم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم ولتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا وأقربوا للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إنكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تتبع ولا خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرقنا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم ولا حسرة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. سورة المائدہ مکی سورت دے نزول کی یوصل دولسم پس دا سورہ فتحنا نازل شوے دے او ترتیب دا سورتنو کی 15 نمبر دے پس دا سورت النسانا دینا مکی سلو سورتنو فاتحہ بقرہ لعمران نساء 15 سورت دے بترتیب مصحفی کی پس دا سورت النسانا ربط دی سورت دما سبق سرا پدن وجوب باند دے
یو دا چې مخکې صورت شروع کړو په عام خطاب باندې مخکې صورت شروع کړو په عام خطاب یا ایها الناس او دا صورت شروع کو په خطاب خاص باندې یا ایها الذین آمنو او خطاب خاص بس خطاب عام نہیں دیو جنا صورت النساء پسی راڑو یا مخی صورت کے امور مصلحات معاشرے بیان شروع نو دی صورت کی امور مصلحات تو عام چه معاشرم پاکول پکار دی خود تو عامم پاکول پکار دی حرام و نظام ساتل پکار دی نو مخی صورت کی امور مصلحات د اصلاح د معاشره نو دی کی امور مصلحه د اصلاح د طعام د دی وجنا اور پسې راړو یا مخی صورت کې قوانین او بیان د تنظیم نو دی صورت کې اصل مسله ذکر کړي چې د هغې لپاره تنظیم پکارو چاہا مسئلہ دا نظر و نیاز دا غیر اللہ دا معاشرہ سما کا تنظیم برابر کا چرد دا نظر و نیاز دا غیر اللہ کی یا مخی صورت کے آخر کیوئی یبین اللہ لکم ان تزلو بیانی اللہ تاوستا احکام دید پارا چی خطا نشئی نو دی صورت کے نور احکام بیانی دا اصلاح دا عقیدے دا اصلاح دا خوراک دا دیو جنا وربسی راڑو یا مخی صورت کے زواجر یہودو تا نو دی صورت کے پاغیب داغی دا دوستائنا خلق منی کئی چھ دی سر دوستی مکوئی ناکار خلق دے نو دوستی ور سره مکوئی تو دوستائی نظام ساتئی یا مخی صورت کی یو قسم دا مال خبیصائی ذکر کو اگر مال خبیصا چستا دا پارا پلیتے و خبیص دے نو یو قسم مال خبیصائی ذکر کو نو دی صورت کے بل قسم مال خبیصہ شداغی نظام ساتئی مخی صورت کے مال خبیصہ دی یتیم مال ستاد پارا پلیت دے دا کمقلو مال مخرئی دا غی مال مزای اگوئی دا خزو محرون مخرئی نو دی صورت کے بلکہ سمال خبیصہ چھ نظر و نیاز دا غیر اللہ دے غو نخوری یتیم دا مال نظام ساتئی دا بیوقوف مال مخوری دا خزو محرون مخوری نو دلتا وی نظر و نیاز دا غیر اللہ و نخوری یا مخی صورت کے قرآن کریم تا برحان ویلیو یو سلسلو رویائی میاد کے 174 قرآن کریم تے برحان ویلیو نو دی صورت کے پاغی باند زیادت کے پین لسم شپاڑسم آیات کے دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے ویلیو یو سل یو یایم کے وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَا موائی چالیہ دریدی ندی صورت کے آیت نمبر 73 دریو یایم کے رد گئی پاغا چاباندی چاگئی دری آلیہ منل ندی صورت کے ترقی و بما سبقا ندی وجنا ورپسی راڑو امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دے دنور صورتون پر بیان دا مسائل و اربعاو
سلور مسئلے تحریمات اللہ تحریمات العباد او نذور اللہ او نذور العباد تفصیل بے رستو کوم چھ بدی صورت کے بکم انداز ذکر کئی ندا سے ببل نشتا دارنگ دا صورت ممتاز دے بیان دا کفارے دا قسم چھ کفارہ دا قسم بدی صورت کے ذکر کردے دا دارنگ دا صورت ممتاز دے پا بیان دا حکم دا خاریانو خاری سپے خاری مارغو داغ حکم بدی صورت کے ذکر کردے بل صورت کے دا سے نشتے دارنگ دا صورت ممتاز دا بیان دا حکم دا مضبوعی دا علی کتابو او دا غید جناکو چدا علی کتابو مضبوحا او دا غید جناکائے آغاز من دا پارا روا دی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا حکم دا سارق و سارقی دا غلا و غلاگری چدا غی حکم بدی صورت کے ذکر کرے دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا جواب دا عیسیٰ علیہ السلام پا قیامت کے کہ عیسیٰ علیہ السلام پا قیامت کے کم جواب گئی نو آپ دی صورت کے ذکر کردے او بل صورت کے دا سی نشتے دارنگ دا صورت ممتاز ہے پا بیان دا مائدے کہ مائدہ خوانچہ اللہ پا غیر علی گلے وہاں بدی صورت کے ذکر کرے دا نورم گانو جو دی داول صورت بیان دا مسائل اربعاو بیان دا مسائل اربعاو تحریمات اللہ او تحریمات العباد او نذور اللہ نذور العباد نیازات اللہ نیازات العباد کہ نذور اللہ نذور العباد وائے نذور اللہ نذور العباد تحریمات اللہ مطلب دا چا اللہ کم شے حرام کردو لے نوغی تا حرام ہوائی تحریمات العباد چا مخلوق کم شے حرام کردو لے او اللہ و تا حرام نیوے لے نوغی تا حرام ہوائی او نذور اللہ دا اللہ پنوم باندے نظر ورکی جائز دے نذور العباد مخلوق پنوم باندے چے نظر پیش نوغا حرام دے پلیت دے داغی نظانو ساتھی تقسیم دا صورت دا صورت دا مضمون پہ اعتبار باندے سلور لس حصے دے دا صورت دا مضمون پہ اعتبار لس حصے دے اولا حصہ تر آیت نمبر 5 پینزم پورے او پدی کے بیان دا مسائل و اربعاو زیاد کئیلا دیکھیں یعنی دی پینزو آیاتونو کی دا سلور والا مسالے او ظاہر آڑی ایسے پرستو ہم ذکر کئی دویم باب تر آیت نمبر 11 یو لسم
او بدی کی امور مصلحہ الممدت للمبلغ، امور مصلحہ الممدت للمبلغ. دریم باب تر آیت نمبر 19 نلسم. او بدی کی مثال د ناقضین و د عہد، مثال د ناقضین و د عہد، چاچه وعدی ماتی کڑوی داغی مثالو گورا. سلورم باب تر آیت نمبر 26 شپگشتم. او بدی کے حکم داغا چاہی پا حکم دا اللہ کی سستی کڑے وا او شکریہ نو ادا کڑے. پینزم باب تر آیت نمبر 40 سلویختم. او بدی کی جزاد ظالم، سزاد ظالم، جزاد ظالم او نهی در رحمت دا اللہ نا چه دا اللہ در رحمت نا لرے شویو. شپاگم باب در آیت نمبر 50 پنزوستم. او دی کی تسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا او ترغیب ورگئی قرآن کریم تا او قبائح دالی کتابو، قبائح دالی کتابو. وم باب تر آیت نمبر 58 اتا پانزوستم. او دی کی تحدید مومنانو تا پا موالات دا کفارو، رٹنا مومنانو تا فدوستای دا کافرانو چی کافر سر دوستی مکوئی. اتم باب تر آیت نمبر 66 شپگشویتم. او دی کی تحدید علماء سوء تا، رٹنا ناکار مولیانو تا او قبائح دالی کتابو. نہم باب در آیت نمبر 86 شپگتیا. او دی کی ترغیب فی تبلیغ او تسلی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا. او لسم باب تر آخرہ پورے او پدی کے بیاغ مسائل اربعہ رامات کئی. اگر سلور مسئلے اگر بیا رامات کئی. اس اول باب او پائی کے بیان دا مسائل اربعہ، تحریمات اللہ، تحریمات العباد او نذور اللہ و نذور العباد. پدی اول باب کے سلور والا ذکر کی اب یارستو یو ورسرواڑی لگا تحریمات اللہ چه اللہ یو شے حرام گردول ہے نو آغیت حرام او آئی. اللہ حرام کڑے نو آغیت حرام او آئی اغدان لما حلال وئی. اول آیات کے ذکر کئی غیر محل سید، چه اللہ کار پا حرام کی حرام گردول ہے نو آغی تا حرام اوائی او آغا ما حلال وئی. چه اللہ تا حرام ویلی او تے زان لا حلال گردے بیا درہم زال حلال حرام گردولی
او تی حلال گرزین دا کار مکوا. بیا آیت نمبر 96 میں شپگ نوی اگو رئی نائی کے بیا ذکر گئی چھ اللہ کم شے حرام گردو لے ناوی تا حرام او آئی او غضان حلال مگردوئی. آیت نمبر 96 میں وحرم علیکم صید البر ما دمتم حرم، حرام کرشو بتا سمان دخکار دا اچھے ما دمتم حرمن ترسو پوری چتاس پہ حرام کیے. نوچے اللہ کم سے حرام گردو لے اگی تا حرام اوائی. دویم تحریمات العباد چھ مخلوق حرام گردو لے ناغی تا حرام موائی اگا حلال دی. مخلوق بزان حرام کری دی ناغی تا حرام موائی. او دا آیت نمبر 87 واتی آیم کے یا ایوہ الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما حل اللہ لکم ولا تعتدوا. ومومنانو محرامو پاک آواچ اللہ واللہ روا کریو زیادے مکوئی. اللہ واللہ حلال گردولی نحبضان باندی محرام ہوئی. لیکن خلق بزان حلال حرام گردولی اور تفصیل رستو کوم اور آگے نمونی خیمہ انشاءاللہ. دویم ذل آیت نمبر 97 میں ون 96 میں شپگنوی احل لکم صید البحر و طعامه متاعا لکم وللسیارہ. رواشن استاذ بارخ کار دریاب اطعام ذوی متاعا لکم وللسیارہ. خوراک استاذ پارا و پارا مسافرو. اللہ واللہ دریاب کار روا کردو لین رواوتو آئیو چھ اللہ روا کردی بزانی محرام ہوئیو. درہم ذل آیت نمبر 103 یوسل درہمو چھ اللہ حلال کردو بزانی محرام ہوئی. ما جعل اللہ من بحیرت ولا سائبت ولا وسیلت ولا حام. ندا کردو لے اللہ بحیران سائبان وسیلان حام. دا وسارویو چھ دی پزان باندی بند کرو. دی سورلی حرام کروا دی خوراکی پزان حرام کرو. تفصیل بز بخبل زائی بیاکوم. بحیرہ ستوئی صاحبہ ستوئی وسیلہ ستوئی حام ستوئی. خدا وسارویو چھ دی سورلی پزان حرام کڑیوا دی خوراکی پزان حرام کڑیو. اللہ روا گردولیو دی پزان حرام گردولیو. درہم مسئلہ نزول اللہ چھ اللہ پر نظر پیش داغی احترام و داغی عزتو کئی اوغا جائز دے او دا دوی میاد کے یا ایوہ الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا شهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمین البیت الحرام. روام غریبی زدید عزت مندو دا اللہ دا اللہ دربار تا نظر پیش شوئے دے. اگر ساوے چاہی تحارا چولے شوئے دے و حرم تروان دے بیزت یاغی مگوئی دنیا شدو بیزت مگوئی
دا حاجی او دا بیل والا بی عزتی مگوئی دا قص کونگو دا بیت اللہ بی عزتی مگوئی دا طول شاعر اللہ دی دا شاعر اللہ بی عزتی مگوئی نزور اللہ سلورم مسئلہ نزور العباد چه دا مخلوق پنون باندے نظر پیش نارا حرام دے او پلیت دے داغی نظانو ساتئی او دا آیت نمبر 3 درم آیات حرمت علیکم المیتت والدم ولحم الخنزیر وما الا لغیر اللہ بے حرام کرے شدے بتا سبان دے خوراک دو مرداری او دنی دو غخی دے خنزیر اواغا کلمہ چوازش بغیر دا اللہ نپاغی والمنخنقت والموقوذت والمتردیت والنطیحہ وما اکل السبع الا ما زکیتم وما ذبح علی النصب اواغا چلال شب درگاہونو باندے بابا لوڑیش درگاہ لوڑیش دا درگاہ پنون دا بابا پنون وما ذبح علی النصب وان تستقسموا بالازلام ذالکم فسقون دغا سیزونا دی پلیتا دینا زانو ساتئی نو دا سلور اڑا مسئلے آبدی صورت کے رالی او داغی تفصیل کئی اولا مسئلہ تحریمات اللہ چه اللہ کم شے حرام گردولے ناوی تا حرام اوائی دیو مسئلہ تحریمات العباد چه مخلوق پزان باندے حرام گردولی دی ناوی تا حرام موائی دگا زمان پدے ملکی رواسی زنبو اوغب پزان باندے حرام گردولیو حرام بے گردولیو دکا کلا بیوی پا دید چار نظر دے او دی لگو تے کلا بیوی داس پیردی کمنگا دارو کو نمنگا خرابی کو او تباکی کو لگا زیارت کے با کنتاریوی بیوی دی لگو تے موڑائی پا دید چار نظر دے تو چینه که و میانو دی لگو تیموارای دا منی سی دا بابا میانو دی او چاچونی والوینی تی باییگی دا سے پزان حرام گردولیو چرگا خوڑل چرگ خوڑل چالال کی جائزو نو دای باوی چه چرگا بانگ بوئی نو دا سپیرا دا او دا با بکور کے نساتے او دا با تخوریم نا کور کے بے ام نساتے دا سپیرا دا چرگی چی با بانگوئی دا مولی سے لور کنو سپیرا بے سپیرا لور کڑا اگلا روا او تالا روا او چرگی با چی بانگوئی نانی با دا مستای نوی ایگی با غوخا دیگا شویوا واز دا با بکی دیگا شویوا چرگی با کلوی کو نو چی چرگی با بانگوی دا سپیرا او دا کور کی مساتا شین رنگ جامی بے ناچو لسادر بے ناچو ولی الگا دا سپیرا دے او دا پمنگا نزی نسین سادر زمان یاو مار کرے ہو شین سادر جوڑ کرے ہو چکور تلار شیخ القرآن وی مور ورطوی چو بچے دادی سکڑی دی موری پجڑا شوئی ولی وی پلار دی چی شین سادر جوڑ کنو آغا مر شو نشنه پمنگرنی جی شین سادر بنا چے آغا سادر را غن کا اکاٹ کے کی خود پزمکا ورطا که ناسا پا جڑا شو مور ورطا یولی بچے وی دی سادر تا جاڑا مچ مڑ میں نکی توائی چه پلاری دا اللہ مڑ کڑے ہو
بچه دا خو کپڑا دا با دی سنگم رئی وی توائی چه پلاری دا اللہ مرکڑے ہونو شین سادر وی دا مجوڑا وا دا سپیره دے دا پا منگا نزی دا سیسا کار پسی باتا نو دا بود پراد دا منگل پراد باند بیکار نکو وی دا بود منگل چه دے نو دا سپیره دا راد نو بدی راز دا کور آرامک دا بدی راز کاروبار مشورو کو لگا دا بود راز دا منگل راز دا نهی دا شورو راز دا سپیری دی نو بدی باندی کار مکوئی دا کورا چه بسڑے تا نو گلارا کی بو علمخ لالون بے سپے وراغے یا بیڑون بے خرولی دا یا بیڑون بے دا سی ہو بدخوی سڑیو لید نو بیا بکار پسے نتلل وی مڑا دا چاس پیر پا مخرا پاسے دلے ما نو کار میں نکی گی اسم دا سی ہوئی دا چاس پیر پا مخرا پاسے دلے ما کار میں نکی گی دیو سڑی بل سر مقدمہ نو اگر آئے خری راوستا کوسا کی وطاوتاڑو بہار نو چه دی با دا کور راوت نو خر باندی بے نظر لگی دا نو بیا با کور تا تا دیگر که لار شما نو خرو لار دے لنبے میں خرو لی دا نو کار میں نکی گی نو دیر در ماسوخینا گسے لبراتا واپس باتا تاریخ للاننا و غبلا زیری کڑے وان مقدمہ غو گٹلا چاس پیرے پر مخرا پاسے دلے ما او کار میں نکی گی دغه سی ډیر سیزونه چې هغه الله حلال ګرځولي او دوی بزان حرام ګرځول درې ورځې غمو د درې ورځو نه بعد بیا غم نو نو دوی به وي نه کوئی دن بعد دوی لنه کې واده به نه کې ځکه الله څلوېښتي نه ده اوتې د مړي لا کلیزې نه ده شوې نو کار کول پا دغا رضو کی اغی بزان باندے حرام گردولیو او منع گردولیو او دا دیر کتابون زرو بڑایگانو سرد دی دیر شتے اغی دی دیر معلوماتی دا سپیر دی او دا سپیر دی او دا پا منگا نزی ادان نزی خو ادا مکوا او دا مکوا معشوم چه با پیداش تر مرگا پوری دار رسمون او رواجونو او حلال بزان حرام گردولیو لگا معشوم با پیدا کی دا نمور بے ورلا پا کٹ باندی یا پا بسترہ باندی آرنا پر خدا آئی تبی دخری لمسے واچو او پاگی باندی بے سملو لپا دلائے ملاستا اگے سپیرا گردو لیوا بیا بچے نکی نو دخری لامسے بے و دخور کا پاگی بے سملولا چه بچے ضرور شی دکا دخری بچے ضرور کی گی نو اب ہم دخر بچے ہو بیا دخری لامسے بے و تاچو لیو دارنگی چوڑو کے و پیداشو نو ونمونا بے والا کی خودل هر روزا بے والا نوم بدلو یو نوم اغیس پیره گردوله و بیا مریگی نو یو راز بے والا یو نومی خیو بلاز بے والا بل نومی خیو یو راز با تور گلو بل راز با سپین گلو بل راز با سبل گلو نمونا بے والا بدلولو دا سی چه وڑو که با پیداش نو اگر پا بل باندی پا پیسا خرس کو وی میں پا پیسا خرس کرے دا دید پارا چه میں زمان بچی نپائی نو کدے پا بل خرس نکم نو دے با مرشی نو خدای سر بے دوکا کولا لگا اس چه بداتیانو با پا دائرہ دسخات کے کولا ای با خدای سر دوکا کولا مولائی سے بوی ما و تا چل اکو زگر چه مادا یو لاکھ روپای سخات بسنگ ورکے بیڑا با دی چپشی
یتیم سره بزیاته ہوگی او گونډې سره بزیاته ہوگی بیڑا با دی چپشی نو یتیم سره زیاته نو دی پکار گونډې سره نو دی پکار خدای سره خیر دی کوگی نو خدای سره بے دوکا کولا نو 2000 روپای راڑا او دا با یو بل تو بخو رو بخو نو دی دینا با یو لاک جوڑی شی نو خدای سره دوکا کے خدای سره چالوال کے خدا دا غی نسکی لگا غریب سپوئی گی شد بود باندې نیچه دا کتاب کتل نفس خنا خبر دے خدا رمینو نو دا دوکا بے کولا پا پیسای خرس کو نو یہ بیدائی پا پیسا خرس کرے دے پا واداو کوئی دن کی برسمونو نو چالک لبے کوئی دن کولا نو پائی کی بجودا رسمونو او حلال پدان حرام گردو لیو کوئی دن باوادو وڑو کی نو اغا اسخر کرابوتو او التی بیغن ناوی کو وادباو نو اغا ناوی کو ویالک ناوی کڑے دے چالک دے ناوی کنو دا اغا خودی جنائی جوڑا کڑا نو اغا سوادکے مرا سخر کرا بے بوت نو اغا خپلی کپڑی بے بیا حرامی گنلی دسخر کور کپڑی بے واتواچو لے نو سخر کرا بے تی پرتو کوئی استو نو اول بے خبی عزتا کو بیا بے پا کٹ کی اوچاتو نو کٹ کی بے اچولے اوچاتو بے او کتاکو بے اکثر با الٹا را پریوتا لاس بے مات شو بیا بے جڑل اما دیکھلی کہ یو پا کٹ کی اوچاتو کتاکو جو اگر پریوت لاس مات شو بیا آگا جڑل وادے ہوا جڑلے ہوا نو جڑل بے بیا کٹ کی بے اوچاتو کتاکو چوادے باو نو الگ بے پاس باندی سور کا لکے ناوی کڑے دے نو داغو با اندوانو کول دی اندوانو اگر اسمون آگے اخبر کریو او اخبر بزان حرام گردو لیو چکم دا مسلمانانو دارنگی الگ بے کوئی دن بے کولا نو نکاح چھ بے تڑ نکریز بے راوڑے وے نو نکریز بے یاو بلا پوری کولی استاد بمیانس کے ناستو نو اغلا بیم پا گرے او گو تراخ خیلان شاگل بے تی جوڑ کو نکاح کے با حلوہ بے راوڑے وا وی حلوہ را رہی وقی گوری رانا رہیو ذکر وقی پا چڑی بشئی نو حلوہ بے رانا ایاخ جمع باو پوستاد بے حلوہ اخرو لنگو بیا ٹولا ودی ٹخا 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 اٹوکی دبا نو حلوہ بے رانا غبی پی خرولا یو رسم نو پدے ملکی پر زرح رسمونو چکالا غی آدے او دو ضرور نتا پوسو کرنو غی تا غی آد تی علک بے راست نوی بے علک لبا دولای لورگو چدے با جام ہوئی نو جام بے وطا اولٹا کی خود اغا بے خوار کرے ہو شابه دا با پیو لاسو چاته نو آقا بچی نیمون آقا تی تخته ده اٹولو بور پوری خاندل او جام بے اچاتو الگ تا بے گلونا کی خودل گلونا بے واتا کی خودل شابه دا بوائے من باتا گلونا ریزم ملکی وی بے دا سشوی جه سرشته مازغی نشته و خیٹشته کلمی نشته نو الگ بلی کوزا دکا سرشته مازغی نشته خیٹشته کلمی نشته دی دوی گلو نوی من یو ماما والله دی وخی یو خزی وطا پخوا چداغه کوئندن ورطوی بی داسه شده چه سرشته مازغی نشته خیٹشته کلمی نشته نو دا آغی زیو ناغو تای دا پلانی دکا دا آغی ازیم دا سے اوچ خونیو آغی و دا سارا می دی نو بیا و تاوی اغا سشه دی چه ارسو کی پا بڑا گرزائی نو آغی تا پرتغاق ہوئی خلق ہوئی پرتغاق
نو هغه ته څه شی دی چې خلک یې په ګاډه هر سړی په بډه ګرځوي نو هغه ورته ویښ یم دته دا سارامي دته به څوک ګلونه ږدي دا زموږ دا مصیبت و دا تماشې وې دا به کیسه به شروع وه په دې کې به جینکه لکان یو ځای وو خرطار به جوړو یو بل به پکې ټېلې ورکېدې دا تماشه به وه کوټیوالو خبره د ښکارای کمه دا لوبه به شروع او دا رسمونه او رواجونه یو رسم خو نو په ودونو کې په کویدنو کې حلال په ځان حرام ګرځولی وو او حرام ځان له حلال ګرځولی وو داسې بیا په ودونو کې مختلف قسمه رسمونه رواجونه جنای به راوستا ډولای نو چې څنګه په وړې را دننه کړه او د ډولای نه به یې کوزه کړه نو اول به ولا قرآن مجید په لاس کې ورکو دا وی چې بختوره شي نو ناوی با قرآن لاس کې واغسه په زړه کې به ما دا د دې قرآن نازلونکی ووایي که د خواښې سره مې ګزاره وکړه نو په درې مرض به خواښې انګور یو بل سره نیولی و چې ناوی به یې ډومبی راوسته نو وړوکې هلک به یې وله په لاس کې ورکو دا دې دپاره چې ډومبیا یې زیه وشي ناوی به یې راوسته نو غلبیل به یې وله ورکو په هغې کې به یې دانې اچولې وې غرونو کې به پکې غوزان اچولي وو نو په شا به یې وویشتله د غلي بېعزتي به یې وکړه دا چې غلی ډېره شي او دا یو رسم نو بیا په مړي کې رسمونه په مړي کې رسمونه چې مړی به کله کفن کو نو ښځو به ساندې شروع کړې او پای کې به ډېرې ماهرانې وي نو هغوی به په خوږ اواز باندې جړا کوله وایي زما لالا په کمبرو به ګرځېدې لوګې به دې صحیح کو چې خیرات به کوم ځای یې مړه شوم درپسې نورو به جړا شروع کړه هغه جړا به شروع وه او ورپسې مړي پسې به جړله دا په زمانه د جاهلیت کې وو لکه یو سړی خپلې لور ته وصیت کوي اذا نامتو فنني بما نهلو اذا نامتو فنني بما انا اهلو وشقي علي الجب يا ابنة معبدي کله چې زمړ شما زما صفتونه وکړه چې زما حال دی وشقي علي الجب يا ابنة معبدي او ما باندې ګریوان شلوا د معبد لوري او ګریوانونه به شلولو او ویښته به شکول ځان به ټاکو وی لالا مړه شوم درپسې وی لالا مړه شوم درپسې یو بل به جوابونه پکې ورکول نو خویندو به وی لالا موږ ته په موږ ډېر مین وي خو چا موږ ته نه پرېښودې د هغه ښځې ته به یې ورول نو ښځې به وی پلانیا ډېر عجز لاړې د دنیا نه هېچا دې تپوس نه و کړی ابوله خویندو ته وروله هغه جړا به شروع او په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې رد وکړو لیس منا من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه زمونږ نه دی چا چې په غم کې ګریوان نه وشلوله چا چې مخونه وټاکوله او چا چې چغې والې چغې د جاهلیت سهار او ماښام به مړي پسې جاړلو او سهار او ماښام به جړا کول رسوم جاهلیت د مولانا عبدالدین سیوهار وګوره بلوغ العراف فی احوال العرب هغه وګوره سناجد الطرب د نوفل افندي وګوره نو تا ته به پته ولګي چې کوم رسمونه او رواجونه د زمانې د جاهلیتو نو هغه رسمونه رواجونه پښتنو هم راغستي وو زمونږ په ملک کې هم هغه رسمونه او هغه رواجونه وو او د مړي کې به جدا رسمونه وو
چمڑے بے او لامبو نو بے دا تختی الوا ورپسی ورکی نو الوا بے پخکڑے وا نو چاچی بمڑے او لامبو نو آل دی بیراڑا او ما ازائی کی باغی غالوا او خوڑا مڑے بے لامبو لیو مڑی لبے استنجا کرے و پا غسخان لاسو بے غالوا خوڑا لاسی خیرون کی چن اکر گاؤں دن ورطلا چاچے با مڑے او لامبو نو دا مڑی جامع او دا مڑی پیزار اگا و بیاد آگا مولی سیبو وی مولا دا چاوی تا چا مڑے لامبو لے غلش وی یار یوم لامبو لیو وی اولی وی زکا چی راگا دیر مزیدار پڑی وی نما جزب او لامبو مرا پڑی بزو عالم وی چه ما او لامبو بار روتم پڑی بلمولا چولی وی زردن نظر ما او مڑی اغلاس میراولا سو پخبلی سنجا پزای میرا کاغو وی داولی وی ما جسنا قیامت کے راتوئی جے بدلو دی دنیا کے والم کرا پانی خواسی امبل واغستے دا تختی الوا بوا بیا بچ کم زائی بے لامبولے ونوال دی بے دیوا بلا کرے وا دیدہ تداغ روح راجی دیوا بلا کے اتیار بئی ماخام بے ورپسی ماخامے ورکو لکہ دا مڑی روح راجی اب بلائی ناستی او وظیفت زر ورگئی چرو واپس ہی جو تیارو ہوتا نہیں ہے دا زر بیسے کبھی بیا با استاز کور پا خولا کنا جو کور پا خانی کی وہ جو تیار راغلے دا او دا یو رسم نو او بنیاد ناکار پیر ناکار ملاو اللہ دی شیخ القرآن باندے رحمتون ہونے گی آگا رسمونو بیخ بنیادی ہوئی استو اگر دا سے ختم کر چنن داغی پا یادولو سڑی تزان بدخاری دا سے داغا رسمونو بیخ ہوئی استو پا دین ملک کے کئی اور تحریک کامیاب شوئے دے او چلے دلے نویر تحریک دا شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنپیری نور اللہ مرقدو چلو شرک بیخی ہوئی استو دا بدعاتو بیخی ہوئی استو دا رسوم باطلاو بیخی ہوئی استو او توحید او سنت او دائی اشاعتیو کا ننخوار سو کانا کئیو دا آسان کارنو دا دیر مشکل کارو او دا دیر گوان کارو پدی صورت کی دغسی زنر رد کئیو دا رسوم باطلا او دا رسوم باطلا صرف دی وقتنو دا پا ہر دور کے او پا ہر زمانہ کے شیطان خپل کار کئیو دا سلوختی دا او دا کلیزہ دا او دا فلانا دا او دا فلانا دا او دا رسومنا دی او دا رواجونا دا رسومنا و رواجونا پا دے ملکیو او دا صد قبیلے و تحریمات و لعباد نو او صد تحریم نظور و لعباد نو سے نظرون پہ شکول ڈویوے بزیارتون بلولے تیل بے اوڑلے شم بے اوڑلے او صد تحریمات و لعباد نو چھ بزانی حرام گردولیو اللہ والا حلال کریو پا دیا والا ایسا کہ دا سلور مسئلے یا ایوہ الذین آمنوا بالعقود چونکہ مخ کے احکام ذکر کرو مخ کی صورت کے احکام ذرعیت احکام بین الرعیت احکام بین الرائی والرعیت ندی صورت کے اوفو بالعقود چاگا وعدی انکڑی اللہ سارا چیزا من با احکام پورا دو نگا پورا کئی کنا یا ایوہ الذین آمنوا بالعقود ومؤمنانو پروالے ہو گئی با احکام دا اللہ احلت لکم بہیمت الانعام رواشوی استاسو پارا ڈنگر بہیمہ ستوئی انعام ستوئی بہیمہ دا سآغا چگا پا سالو رخبو باندی گرزی ناغی توی بہیمہ
ذات اربعت اقدام سواء كان في البر او البحر د سلور خبو والا کاغا پوچر کی او کاغا پا دریاب کی ناغی توی بہیما او سو کوئی بہیما و تزکوی ما لا نطق لہو وذالک لما فی صوتی من الابهام بہیما غی توی چاگا خبر نشی کو لے زکا بہیما و تزکوی دا غیب آواز کی ابهامی پا معنی سوک نپوئی گی لگا میخوی نو بانسوک بوئی دا سدی بیزوی بین نو باغی سوک بوئی گی انعام ستوئی نو انعام اطلاق کی گی پا اوخانو باندے پا غوانو باندے پا گلو بیزو باندے پا میخو باندے انعام هی الابل والبقر والغنم والجوانیس وش دل دے اضافت بہیمی انعام تا دا اضافت بیانی دے نمانا دا احلت لکم بہیمت الانعام من الانعام احلت لکم بہیمت الانعام روا دیستاسو بار ڈنگر نو دا ڈنگر وائی دے ٹولو تا اللہ ما یطلا علیکم اگر آجل استیشی پتا سباندی غیر محل سید غیر دا خبر دے دکان معذوفا غیر محل سید یعنی کونو غیر محل سید شہیتاسو انہ حلال گنوں کی دخکار اپدا سیال کے شہیتاسو پہ حرام کے یقیناً اللہ فیصلہ گئی داغا چہرہ دو کی اللہ یا ایوہ الذین آمنوا ومؤمنانو روام گڑی شاعر اللہ بھی زدید عزت مند دا اللہ شاعر جمد شاعرے او شاعرہ ما جوہلا علما لطاعتی چھے اللہ دے تابدارہ نخو گرگولشی لا تحلو شاعر اللہ روام گڑی بھی زدید عزت مند دا اللہ ولا شعر الحرام وندم یاسد عزت او ند حدیہ وند حرام بیلوالا حدیہ چھے اللہ پیش کی گی دا حرام تا قلائد اغام بیلوالا چھے غاڑی دیوتا انبیلا چھوڑے نخا چھوڑے دا ولا امین البیت الحرام وند قسک انگل بیت اللہ اللہ وی دا غیب عزتی حلال مگنئی نو اگر ساروے چھ دا اللہ دربار دا پیش کی گی داغی بھی عزتی حرام دا نو چھ یو طالب دے او اگر دا قرآن دا پاروان دے دا قرآن طالب دے داغی بھی عزتی جائز شوا داغی بھی عزتی ناجائز دا و حرام دا ذکر دا مقام داغی نلوئی دے یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا ولا من البیت الحرام ولا قسک انگل بیت اللہ چلا ٹئی غی فضل طرف درب دینا ورضا منتیا یبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا وإذا حللتم او کلاچو وطیتاسو دا احرامنا حلال شوئی اند احرام نوت اذا خرجتم من الاحرام فاستادو فاجاز لکم الاستیاد بیا رواد استاسو پارخ کار ولا اجرمنکم شنان قومنا باعث کی تاثر رب بغض دے او قوم چھ بندکڑی ای تاثر دا مسجد حرامنا انتاتدو چھ تاثر زیادے او گئی پدائیو اگر زیادے کڑے تید مسجد حرام نہ بند کڑے نو اسنا جو توائف صورت بدل علماء انتقام بتی علماء تس زیادے ہونگے وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى امداد کوئی دیو بلے عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى بِرَ وَبَتَقْوَى بِر ستوئی تقوی ستوئی بر روح المانی سال ابن عبداللہ تستری نے مانا کئی سال ابن عبداللہ تستری آگا سڑے ہو
چې امام شافعی رحمه الله به دعا غوښتا نو هغه معنا کوي البر الایمان التقوا سنت نو معنا دا وتعاونوا علی البر والتقوا امداد کوي دی یو بل په شهادت توحید او د سنت توحید ایمان دی امداد کوي دی یو بل په شهادت توحید او سنت ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان امداد مکوئی دی یو بل په خورونو د شرک او د بدعت اثم گناہ او عدوان زیاته خو اسم ستوي عدوان ستوي اسم تفسیر ابن قیم اغا ذکر گئی ما کانا محرم القدر والزیادہ عدوان اسم ما کانا محرم الجنس کا شرک چراغی جنس حرامی لگی او گڈیری حرام دے لگا شرک او العدوان ما کانا محرم القدر والزیادہ چاگا دا قدر او نزیاد چی لگا بیدات اصل شے جائز دے خو مبتدی راو لگی دغو لدودان نا کم کیف این جوڑ کر نوغت بیداتو گردید لگا دعا جائز دا خو مبتدی راو لگی دغو لگی جوڑ کر چه سنتو نبات پا جمع راونشی دعا کئی نو بیداتو گردید اصل شے ذکر جائز دے خو مبتدی راو لگی دا اوغو لے جوڑ کو چیزان لے مریدان جوڑ کری دی علکان او دے او دی جمعی پشپا باندے راشای او بجلی مڑکی او طول سادر لاندے راونچی او زان نو لے جوڑ کنو بیداتو کردے دا نمانا دا ولا تعاونوا على الاثم والعدوان امداد مکوئی دیو بل پیشاد شرک او بدعت واتقوا الله یریږئ یا اللہ نا یقینا اللہ دے سخت عذاب والا حرام کرے شدے پتا سبانی خوراک دو مردارے نزور العباد والدم ابینا ولحم الخنزیر وخد خنزیر وماوی اللہ لغیر اللہ بے اوہ کلمہ چوازو شبہ غیر دا اللہ نا پاگی باندے نوغا کلمہ حرام دا شیپ طریقہ اولا سرا حرام شو مخیمہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 173 کی تفصیل کرے ہو کتاستا یاد دی وماوی اللہ لغیر اللہ بے اوہ کلمہ چوازو شر بغیر دا اللہ نا پاگی باندے والمنخنقتو خبیکڑے شوی تر مرگا چه خبیکی عمرشی والموقوذتو ٹکولے شوی چه بوالو تساو خیجی والمتردیتو اور رخت غرنا والنتیتو بخر باندے والے شوی چه سارویو لگی بل بخروی او غمرشی وما کلا سبغا چوکر لیو گانداغینا اللہ ما زکیتم مگر آج پاک کئی تاسو پاک کئی یعنی اللہ ما زکیتم اللہ ما ادرکتم تسکیہ لیو پچک لگو لے دے وقت نوڑے دا او غلطی ہوئی او تلاری او حلال دکڑا چه حلال دکڑا نبیا خیر دے وکلیوی پی چکلا گولی وغی تیوری دا غمرشوا بیا حرام دا وما ذبیع علا نصوب اواغا چه حلال شب درگاہ انو باندے وما ذبیع علا نصوب اواغا چه حلال شب درگاہ انو باندے نصوب دادے اغا درگاہ تاوی چه داد بابا غره ده او داد بابا درگاہ ده او دید بابا ناستا کڑی ده الملل و نحال کے شارستانی صفحہ 259
200 के ददी तफसील कही चे नसब जमा नसबिंदा और नसतोई आगा भाई चे पागी बांधी बाबा नास्ता करेगा विवेदिदा बाबा चेला करेवा उदिदा बाबा नास्ता करे दाद बाबा घरे दे अरबो व बिकसम को हलफ्त बिमा इरादिन हौला औज़िन हलफ्त बिमा इरादिन हौला औज़िन वान सादिन तरकना लद सईरू वान सादिन तरकना लद सईरू पागान गरुन दे कसमी चमुक के और बाल खड़े हो दोनों मल के बन गए बाबा बनगरी मेरी कसमी हलफ्त बिमा इरादिन हौला औज़िन वान सादिन तरकना लद सईरू शेखुल कुरान पाल बसायर के उबाद खुद फसल खुद फसलुन ईमान सननी वल वसनी वन नसब और शेखुल कुरान बिया पदी बांधी तफसील कई अल बसायर के द बाबा पनुम हलाल शुआ द बाबा पनुम नजर मनफ तगड़ पीछे पीछू न हराम दे हिदायतुल अबरार के पीर मान की दावी किताब दे हिदायतुल अबरार और शेरगढ़ मोहतमिम से जो दो निकली गले हो लेकिन आगे मोली दो नावे लिखले हो पाई के सलमा सफा की अगर लिखी चाच द बाबा पनु मनख तवरकड़ा गड पीछे चल चल गुड़े फर्राबिहुम मुशरिकुन वल मज़बूहतु मैततुन वमरातुहु बाइना चाच गड पीछे चल चल गुड़े अलाल के बदरगा नोगा मुर्दार दे चाचे अलाल का मुशरिक दे खजे तलाक दा अलवा दे आरामियान दी दा पीर मान की वही हो दारंगी तस्किरतुल अबरार द पीर बाबा अलैहि रहमत सफा 242 200 इख्तमा की अगली की फर्राबिहुम मुशरिकुन वल मज़बूहतु मैततुन वमरातुहु बाइना दारंगी शाह मंसूर बाबा दावे तफसीर अल बुरहान और पाई के तफसीर सूरह फातिहा की जिक्र कई है वालम अन्ना मिम्मा अंज़ुरना मिन अश-शमी वज़ैति वद्दराहिमी वद्दनानीरे इला ज़िराइल औलियाइल किराम तक़र्रुबन इलैहिम फहुव सुख्तुन व हराम पोशा चागा पैसे या शमिया तेला गड पीसा चकबरुल औलियाए किराम तपीश की नजर फहुवा सुख्तुन व हराम ना बलिदी व हराम दाखवा इस्ताज़ मशर लिखी थी मनी शामीम दरा से इबारत दे पीरानी पीर जलानी अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह अल्फतुर रब्बानी हुआ त्याय मसफा की जिक्र कई कुल्लु मा तातन दुआले फहुवा इलाहुका व कुल्लु शैन तखाफु मिन्हु व तरजू फहुवा इलाहुक हरागा शे चित्तदागना यरा के खुदाई तुम नगस्ता इलादे तुतना तमद खुदाई तुम के नगस्ता इलादे तुतना यरद खुदाई तुम के नगस्ता इलादे सलूरत आयमा सफा के सफा 84 के अल्फतुर रब्बानी के पीरानी पीर जलानी अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह अगली की या फकीर अल खल्की या मुशरिकम बिहिम या फकीर अल खल्की या मुशरिकम बिहिम एहज़र अनियात कलमो तो अंत आलम अंत फीह वा खल्कुत मोहताजा दा अल्लाह सरद बलसु की सरदार गुर्जुदी हुआ रहेगा एहज़र अनियात कलमो तो अंत आलम अंत फीह मर्ब राशि और तबा दवसी शिरकियात के प्रोते मा यफ्तहिल्लाहु लिरूहिका बाबहु वला अंजुरु इलेहा अल्लाह बस्तारू तदरवाद रहमत प्राणी दी अल्लाह बस्तादी शक्ल तब नजर रहमत नगूरी दारंगी अल्फातुर रब्बानी के सफ़ा 47 वसल तमाम में लावी फतुर रब्बानी द शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह वो सालों इस्तेमा सफा की जिक्र गई
لیسا بی ایدیم ضرر ولا نفعون دوی پلاس کی ان ضرر سے ان نفع 117 کی لکی یوصل والسمہ کی ارفع الوسائطہ بینک و بینہو لرکدا واسطے دا وسیلے پر منستا من دا اللہ تعالیٰ کی 147 کی لکی یوصل اجتماع کے ویلک آما تستائی تطلب من غیر اللہ ورکش تاکہ حیاء نشتا چھتا بغیر دا اللہ نا دا بل چانا سوال کے دا بل چانا غوارے دا پیران منی دا پیران نمانی کنا ایسے پیران کئیو لوی زوان نمانی دا غا اقوال دا پیر بابا اقوال نمانی دا مانکی شریف اقوال نمانی نظر دا الواد اس کے بسری خیر بابا لزم نسوکانو اللہ وما ذبیع علی النصب اواچ حلال شی پا درگاہونو باندی ادیوی دی بابا خوردا نو خوردا ستا ہوئی وی فارسائی کے خوردا خورلی شیتا ہوئی خوردا ہما بے کے بیارا خوری خاک ازا بے کے بطنہا خوری خوردا خورلی شیتا ہوئی نو خورلی شے سیو بولو نو دیوی دی بابا خورده بابا بولو تناستی غخری ادا حلوه شریف و تناستی ایا پا دی لپ اخری پا دی وخوی دا غل را روانی ایا غل خور ادا غل خوریو دا بابا خورده ادیوی خورده نیو خورا وما ذبیع علی النصب چه حلال شو درگاہونو باندے وان تستقسمو بالازلام او قسمت معلومون ستاسو بغشو باندے چه سڑے بس کار پسیتا مینجور لبراغی مالا پالو گورا نوغبو تاویزا لپالو باسما چه کار دکی گی او کنا ندری غشی بے پیو بے لکلیو زا پبل بے لکلیو مزا اب ببل بخالیو نو ادری وارا غشی بے پوپو کیوں گر غور چڑن بے با کمی وراو خوتو نو کده زوالا براو خود نو اکار می کی گی او کده مزوالا راو خود نو بیکار می نکی خالی براو تو وی مالا بیا اسکو آچو بیا والا پالو گورا نو نور پیسے بیتے واغستے اب بیا بے والا پال کود امام شافعی رحمہ اللہ نے تپوس شوئے چہلے حدیث سمانا را وَقِنُ الطُّيُورَ فِي وَقَنَاتِهَا چھ مرغا اخبرو جالو کی پریدائیو امام شافعی رحمہ اللہ لا تطیرو بها پدے باندے بدفالی منی ہوئیو دائی مطلب دے ذکر عرب چھ بسکار پس اتلل او مرغای بناستا مغا بے پاس ہولا شو جب پاسے دا نو کبا خی طرف دا لڑا نو اکار می کی گی او کبا دست دا لڑا وی اکار می نکی گی دا سالورانی دا وطانیز بے دا سے پگوتا او پا برا بے ویشتا چی برا پریو دا شیر دے کرو بڑ دے جی بے شیر دے کار می کی کرو بڑ دے نو کار می نکی گی دا وما ذبیع علی النصب وانتا تقسمو بالاسلام ذالکم فسکن دا کارون استاسو دی پلیتو الیوم ایسا الذین کفروا من دینکم یوم پمانا سات او دلمحے الیوم ایسا الذین کفروا من دینکم دا سات ناؤمید شو کافران استاسو دیننا نمی یاری گئی دینا و یاری گئی زمانا الیوم اکملتو لکم دینکم دا سات ما کامل گتاس استاسو دین کامل دے نو ہے بدے کامل دین کے رات اوخا گا سنت ربات نبی علیہ السلام صحابہ دعا کردی دا فکری ماتے اوخایا بدے کامل دین کے رات اوخایا جنازے نبات پا جمع دعا نبی علیہ السلام صحابہ کردی دا چھتوا ایماندارو دعاو گئی جنازہ شاہ بیا چغیوے دعاو گئی نو ککڑی ماتا اخایا شرف کا اکبر کے ملال القاری صفحہ اولسمہ کے ذکر گئی اگوئی
فلا نحتاج في امر الدین الى امر خارج من الكتاب والسنة منگا دین پہ اوکار کی دا قرآن و سنت میں علاوہ بلی اوشیتا محتاج نہیں ہو زکر چھے اللہ وی الیوم اکملتو لکم دینکم واتممتو علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا دین کامل لے کتاب الاعتصام کے شاطبی رحمہ اللہ مالک قول نقل کرے چاہا ہوئی فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا کم شیچ بزمانا صحابہ و نبی علیہ السلام کی دین نہ ہو فلا يكون اليوم دينا بغن دین نشی کر دے دے چراغی بزمانا کی دین نہ ہو آدین نشی کر دے دے اليوم اکملتو لکم دینکم دا ساتھ دین ما کامل کے تاثر ساسو دین واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا یوم بمانا دلافیہ ادسات لگا سورہ انفال شپال سمیاتو گو رئی ومن یوالیم یومئذن دبرہو چاچوار ولاد کافر ہوتا یومئذن دبرہو پدا ساعت کے شالرا یوم پمانا دلامی او دسات ومن یوالیم یومئذن دبرہو چاچوار ولاد کافر ہوتا پدا رس کے شالرا یوم پمانا دسلامی ایوم پمانا دسات اليوم اکملتو لکم دینکم دا ساتھ ما کامل کتاست افاسو دین اليوم اکملتو لکم دینکم دا ساتھ ما کامل کتاست افاسو دین واتممتو علیکم نعمتی پورا نکڑا پتا سبان اخبر نعمتونا نو دین کامل لے ذکر چھے اللہ ما کامل کو نو مرتدی رضان نراغے اغب کے زیادے ہو کمی شروع کر چھے اللہ کامل کرے شیخ القرآن اصول سنت کے بابی خود ہے اتدی ارشم صفحہ کے الاصل الاول الدین کامل لا احتمل الزیادت ولا النقصان دین کامل لے او دا احتمال دا زیادتی او دا کمین لری او بیا حضرت شیخ القرآن دا ملالی القاری المتوفا 1014 تاغدہ عبارت ذکر کرے او بیا شیخ القرآن وہی وقال تعالى يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق اهل کتاب تو اللہ ویلیو زیادے مگوئی بدین ستاسو کیے نارد شیخ ہوئی فمن زاد فی الدین ما لیس منو فهو الذي ينسب الى الغلو ينسب الى الغلو بخلاف من ترک البدع اور بیا حضرت شیخ القرآن بدے ذکر گئی وقد ابتلا بعض المنتسبین منا الى علم و دیننا بنصیب من هذا و من هذا زمان بزمانہ کے بیا دیر مولیان چیزان منسوخ گئی علم تا آئی پدی باندے مبتلا شوئی دی چیز دین کامل نگوی دزان نپکی علم دی او بیا حضرت شیخ القرآن پا دی باندی دیکھ کل کلام کئی او اول قائدے دائی خیر الاصل الاول دین کامل لے اليوم اکملتو لکم دینکم واتممتو علیکم نعمتی ورضیتو لکم الاسلام دینا پورا مکہ تاسو باندے خبر نعمت اخوخ مکہ تاسو رہ دینی اسلام سوچ محتاج پا حالت دلوگا کے آنوی اختن یہ گناہ تا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمِ یقین اللہ رحم کے مہربانا سمتا دلو کے مڑے گی ندور اخرى جساد پیراگیر سی خدا نہ چتا بیاسم پرلت ہوتا ہوئے یسألونک ماذا احل لهم تپوس کے استان سروادی زی لرا
سرواشوی دی لرا ویا وحل لکم الطیبات رواشوی دستا دپارا پاک سیزونا وما علمتم من الجوارح او آغا چه خودنا کری تاسو کاریانو تا جوارح د جرحنا چاشلور کئی کاغا بازی کاغا سپی کاغا بلشی مکلبینا پا داسی حال کی چه تاسو مالکانی ایدا گئی تعلمون ورن مما علمکم اللہ او تاسو تعلیم ورکڑی دی لرا داغا سنا چه خودنا کڑی تاسو تا اللہ او غید اللہ کارونیو فَقُلُوا مِمَّمْ سَقْنَا عَلَيْكُمْ نُخْرَيْ دَاغَنَا چه بند کدئی تاسو لا او یادون دنگا اللہ پاغی باندی تا باز ساتلے اخکاری سپیر ساتلے نو بسم اللہ بہوائی چه کر اخکار پس پریدے خوچے آغا عادتی تد آغی مالکی او آغا عادتی او آغا اخکار استاد پارنیسی نو که اخکار مرم شو نو اغسطا دا پارا روا دے ذکا بسم اللہ دے ویلو اغلی پری خود دے او اغا اخکارو نیو فقهاوی چه بل سپی ورسنی یوزای شوی ذکا شک بیا رازی اغا سپی او اغا باز چه اغا اخکارو نیو اغا مرم شو نو ستا دا پارا روا دے نو پیرانی پیر وی ویلکا اول قلبو یخالفو طبعو رکشے سپیت او گراغا پا تعلیم مان اخبر طبیعت پریدی اخکا باست او گرا پا تعلیم مان اخبر طبیعت پریدی او اغا مالک لا اخکار نیسی او تا طبیعت بدل نکا پا قرآن و سنت باندی تا کشے چه سنگئینو آگا سوی نو تخو دا سپیو نوم بدتر شوی او بیا پا دی باندی آریخ کلام کئی سپیو نو آغا جائز شو خوچ منشرک علالیو او شرک کڑی آغا وقت شرکی آغا پلیت آغا حرام آغا دا سپیو خنزی سپیو بازم ددنا خوشو او تعلیم ملی هر یوشی تعلیم ملی علکو ما نو ما سپی ساتلیو نو ما با میخا سرولا چوٹی بوا نو ما با میخا بوتلا دی خوارتا اگو دا ٹول دی کبالی باویو شگی باوی نو میخا با می سرولا نو میخا باو سری دا ما بزان لکتاب اڑیو غبا می کوتا مور بند خوشحال شوا نو ما سپی ساتلیو تور سپیو نو آغا ما دا سی عدد کرے ہو چاگه تا با منگو نوی چه روڑای اخرا نو آغا با نخوڑا ذکا ما با دا پای لوکی کی واچول ناس با مور سرا نو چه آغا با آغا پایو لراغن ما بول دا شون دا سی ور نو آغا تمو تمو انلار با آغا دا با که ناس بیا با زن آستم غلی آغا با راغی بیا خو چه پایو لبی خلو آغا بیا مملا شون دو بیا بلار نو بیا آغا ما دا سی عدد که چه من باید پای یا ڈوڑای واچور نو آغا با خواه که بناستو خواهی تا بی خلن نیزده کولا ترسو چه باید ویلی نو چه اخرا جوادا ہوئی چه اخرا نو بیا بی زر زرو ساٹا لو بی قتل اللہ سی گینی آسه بی آغا پایم نسکلو یو راز ماس خطان وانتا زمان مور پای واچور لوخی که دای وانتا نو ویلی چه اس کا نو تر سارا آغا پایو سر راسی نیزدیم لاستو خلی نو وروڑی او دا سے میں عدد کڑے ہو چه میخا بلر لڑا زبا ناسم زان لا نو ما با آواز ورکو ما منڈا کا میخا روارو نو با منڈی منڈی میخی تا با مخی تا بے توپونا شروع کرو غپا غپا میخا بے راتا اکڑا او پا سوابائی کی زمان میخا بیمار ہوا نو ما ڈاکٹر لبوتلو دا سی پدی کالا دارا باندی دا نورستانی او طالب نور اللہ ما سر مرگرے ہو نو آنتے کہ من ڈاکٹر تا میخا اخیلا نو اگا پڑے ما سپیلے ورک مائی بود اگا کورتا اگا تا ماری رادا ما تا ٹانگا کی زو اگا زمانہ کی با ٹانگی چلے دے سوابائینا نو اگا میخا ما دے بے بیائی کنا دے ما صلی ساتلے
نو ما پړی هغه لا ورکړه سپي له موږ دواړه ټانګه کې کېناستو موږ چې پنجپیر ته دې ځای ته راورسېدو نو سپي هغه میخه دې ځای ته راورسولی وه پړی نیولی وه مخکې را روان وه میخه ورپسې هغه ما ته دا خو عجیبه سپی دی ما دا ما عادت کړی دی داسې چې بیا مړ شه زه ورپسې ډېر خفه وم شیخ القرآن به کله کله وي د تویب سپی وي داسې سبق یې اخیستی وي چې په هر څه پوهه دی نو سپی تعلیم علی باز تعلیم علی نو انسان بنالی خو ته وله لږ تعلیم ورکه او چې ته وله تعلیم نه ورکې نو بس تعلیم والی یو خو هغه چې د خرابې اوسپنې نه خطونه نه جوړېږي او چې لږ ته پکې صحیح ته وله تعلیم ورکه هغه به داسې تعلیم والی چې هغه بیا ستا په کار راځي فَقُلُوا مِمَّا أَمْسَكْنَا عَلَيْكُمْ نُخْرِجْ د سوکای سپی هغه جایز دی که جایز نه وي نبی علیہ السلام یو سړي د بل سپی وجلی او نبی علیہ السلام فیصله کړې وه وی ګډ بدله ورکړې نو چې جایز نه نو بیا یې ولې پرې ګډ فیصله کوله یو د شوشا سپی دی د جنګ سپی دی هغه ناروا دی او د سوکای دپاره سپی د ښکار دپاره سپی اوی قسم معنات بیانشتے فَقُلُوا مِمَّا أَمْسَكْنَا عَلَيْكُمْ نُخْرِجْ حَسَنًا چې بند کړئ تاسو دپاره واذکروا اسم الله علیه او یاد کړئ نوم د الله په هغې باندې یو د جنګ او دغه سپي هغه ناروا دی هغه کور ته د رحمت فرشتې نه راځي چې کوم کور کې دغه سپی دغه سپي نوکر یې دی ورسره ګرځي کله لامبی او کله دنیا او صابونی والا ساتنی سپینو کری وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيَرْجُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ یقینا اللہ دے سریع حساب والا اليوم أحل لكم الطيبات دا ساتر واش استاد پار پاک سی سنا وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم او طعام داغا کسانو چورگے شد ورد کتاب رواد تاسولا وطعامكم حل لهم استاسو طعام رواد دی لرا والمحصنات من المؤمنات او پاک دامنی دا مومنانونا والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب او پاک دامنی داغا کسانونا چورگے شد ورد کتاب مخستاسونا سمطلبو دالی کتاب جنا کائیو منگلا پا نکاح باندی جائزی دی دا غی جناکائی آغا پا نکاح غستے شے انگریزانی دی نصارا دی یهود دی اللہ چی پا خپل دینی که دا خپل دین نا اوختی داریه شوی نو بیا نا او که آغا خپل دین باندی نو بیا پا نکاح باندی تا غستے شے مودودی وی غی شرک نو کڑی زکا نمارا شرک خرست راضی و لقد کفر الذین قالوا ان اللہ والمسیح ابن مریم شرک ہو دا کفر نو دا غی خصوصیت دے البدائی و صنائی دویم جلد صفحہ 270 آیمہ کی علامہ کاسانی ذکر گئی دارنگی احکام القرآن کی ابن عربی چو دی دا اللہ دا خصوصیت ورکڑے ہو زکا دی پخوانی انبیاء منلیو او پخوانی کتابونی منلیو نو دی نبیاؤں تمد ایمان ہوا نو دی لدا اللہ خصوصیت ورکڑ چو دی جنکائی او دی مذبوحا اغا اللہ لکڑا اللہ دغه سي بعض خلق د دې زماني مشرک پالی کتابو کی حسابی نو هغه بیا زبا جائز ده او جسو کې نه داخلي نو هغه وی ناجائز ده هغه د الله زبا بهرحال هغه خپل اختلاف ده اليوم الا لكم الطيبات وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم او استاسو طعام رواد دی لرا والمحصنات من المؤمنات
پاک دامن مومنان پاک دامن دا کساننا چورکے شوئے ورد کتاب مخیص تاسونا کلا چه تاسو ورگئی دیل محبنود دیو شئی تاسو پاک دامن مشئی بدلا من ولا متخذی اخدان مشئی یار باشن نیون کی در پٹیار او چاچو کفر اگر پس دی ایمان نو تای سر برباد سے رضا عمل اوی بدے پا خیرت کے در تاوانیانو نا اول باب ختم کو او پدی کے مسائل اربع تعلیمات اللہ تعلیمات العباد او نظور اللہ نظور العباد او دی رانا دویم باب شروع کئی او پدی کی امور مصلحہ الممدت للمبلغ امور مصلحہ چاگا مبلغ کلا کئی سا مطلب رد نظر نیاز دا دیر مشکل او دیر گران کار دے تو آئے موس کوئی اسوک در سر جنگ نکئی تو آئے او دس بدی طریقہ ہو گئی اسوک در سر جنگ نکئی تو آئے مسواک بیو لیشی اپا پراتو اپا نیبو بیوے اسوک در سر جنگ نکئی تو آئے زکاة پا نغدو کے دورا دے پا ساورو کے دورا دے اسوک در سر جنگ نکئی تو آئے روجب ادا سنگی سے اسوک جنگ نکئی ہوگتا آئے نظر دے بابا پا نم باندے حرام دے و پلیت دے نمین جوڑ بدے وجدی پاہی در سر جنگ کئی نو چکلت دا مسئلہ بیانے نو تابا بے مرگل پریدی نو چی دا سے زائتا زی چی دا مسئلہ بیانے درگاہ تا زی پیلخانی تا زی او دا مسئلہ بیانے نو اول او دسو کا غسلو کا تاب وزنی او سباب بیاسو غسل یا درگئی او یا نا نو چی اگا خبلو وینو سرخاقی یہ چی غسل دخدان لخبلا ورکڑی نو دیو جنا مسئلے ورپسنالا او دسو چی زین و پاک زا شیخ القرآن اللہ دی برحمتو نولی گی اول چی کلا مسئلے شروع کرا نو دا ملک دیر زیاد شرکیاتو بدعاتو او پیرخانی وی دلتے او دا سی پیرخانی وی چی دے خلقو با جنکای اغیتا پیشکولی چی اغی بکور کی خدمتو کی او دا سی پیرخانی وی چی دی با پا ساندو پا کیوی پا اشارو کی بوی فلانی دا بابا جی اٹول علم دل دردی آغنون بے اغسطا دیا خواکی بامخیرو کی لوی پیرانو دا سی او زائے بل زائے دا لوی پیرخانی لی او خلق بہت روانو او باقاعدوی بے پیر صاحب زمن پا حال پوئی گی زمن دا اللہ خبردار دے نو دا غی طریقہ داوا چکانا با یو علک مولا شو او دا غی سلام لبلار نو جا سلام لبلار نو غی با پی چای اس کو لا ڈوڑای بے پی اخرو لا او بیا بے والا یو 10 روپے پا جیب کی واچو لی او آتے بیوی کلا کلا رازا من با دی خیال ساتو کلا کلا رازا نو بیا با دی پا میاش کی اوزالتا او غی بولا 10 روپے جیب کی اچو لی او تقریبنو کیا داگی کی بید آگئی سی پتونا کول نو شیخ القرآن چه کلا راگی نو شیخ القرآن وی زمان استازو دلتی کلی کے نو اگر ما تاوی چی پیر سیب سخ بزو ما تاوی سب پیر سکو ما که پا قرآن خپوئی گی نوار باشم سبت ازدکم او دنی نو زب سکو ما خو خیر آگا ما پورن خطے چه خام خوابزو دا استاز وزرک داوا چه زد بوزما نزبا پیر سے توان چه دا زمان شاگر دے اوڑی قابل سڑے دے نو پیر سے با زمان خیالو ساتی زگر چه زمان بدا دی شاگر دی نو خش شاگر خو استاز فخر گئی گیا نو ما تا بس ملاوشی زپی پویا ہو ما خود نتلم خیر اگر آپ اور انخطے ہو
یو جمعی راز ما ودای چې ورشو چې ته وای ما خپل قرآن مجید ځان سره واغسته غاړې ته مې واچو موږ روان شو په دې نیر موږ لاړو چې ورسېدو جمعې بانګ ویلی شوی وی زه په منبر کې ناستم او ما تقریر شروع کړ د پیر صاحب عادت دا و چې د چا څاروی به روک شو او غله به لاړ نو هغه به ورته وي قبلې طرف ته ځه یا به ورته وي نورخاته طرف ته ځه نو هغه سړی به ته نو که څاروی به یې وموند نو یې به وګوره پیر صاحب ته پته وه که نه او که به یې ونه مونده وی به یاره چا حلال کړی دی خو دا به نه وي چې پیر صاحب دروغ وایي ما چې تقریر شروع کړ په نفي د علم غیب د غیر الله نه نو ما وی عالم الغیب یو الله دی او بغیر د الله نه بل عالم الغیب نشته او څوک چې مرید ته وایي چې په دې طرف ځه نو دی د دریو خبرو نه خالي نه دی یا دی د غلو ملګری دی نو دی ته غله معلوم دی یا دی په خپله غل دی نو هغه طرف ته څاروی بوتلی دی یا ځان ته خدای وایي عالم الغیب وایي نو کافر دی دا اسانه خبره خو نه وه خلق ناس دی پیر صاحب ناس دی وی چې ما دا تقریر شروع کړ نو دا پیر صاحب ما کتل چې په دې ګوته به داسې چک لګو د غوسې نه خو ما ته یې څه نه شو ویلی او شیخ له خو الله یې روب ورکړی و نبی علیہ السلام وی نصرت بالروب مسیرت شهرین ما اللہ امداد کرے پر روب پا اندازی 2 میاشتو دا مزل چه سڑے ما سخ راجی 2 میاشتے ویتا پاتی نمبا پی روبی او دا اللہ ورکی دا قرآن والا روبا سڑی سرکی او خبری وی دا با توام کچھ مقامک شیر ستیر شی نو اللہ شیخ القرآن دا روب ورکڑے ہو شیخ القرآن وی ما تقریر ہوگا او چه تقریر ما کونو دا استاد زما رو یو صف تواسی پشازی دروازی خواتا ہوا سیدہ وی چه ما سن تقریر ختم کر نو استاد سمدستی پیزار لاس کی نیولے و او ہوتا مائی چه حسبنا اللہ و نعم الوکیل او زده منبر را کود شم قرآن مترخ کیونی و اپا ده صفون را تیرے گم او راواتم چه مود بازی بل زائیو کم ایچ راواتم استاز مخ که ده زور پسی ما یو ساعت تیر شو استاز پشاو بوری او بیا روان چی ده پنجبیر دی حدودو ده چه راو رسیدو استاز ادره ده ویدی چه خوال رالمی ما تا وی چه ظالمه تازه مرگ لبوتلم تازه وجلم تا خو غی توی چه را پاسی منگا دوارم نکی دا خو غی بی غیرتو چه سینوی گینی تا خو غی دیتا جوڑول چه منگا مرکی دا تا خبری کوئی ما جوڑی استاز وی چه دا تا خویلو وی ما و دوی تارا دوی چی سنو وی زس خبرو ما چه تبوائی چه را پاسی منگا مرکی زه دینا سه خبرو ما نو چې درگاه ته ځې او مسله کې نو دا به اول نه غسلو کې ځان به تیار کې چې کېدی شي ما شهید کی او کېدی شي مرګ راشي د دې وجې نه ورپسې دا دویم باب امور مصلحه راغلو یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة و مومنانو کله چې تاسو اراده وکړئ د پاسېدو مستا فاغسلوا وجوهکم ومینځئ مخونه او لاسونه تر څنګلو پورې وامسحوا برؤوسکم او لاس تېر کړئ په سرونو باندې وارجلکم الی الکعبین دا عطف دی په هغه وجوهکم شیعهګان وایي په دې رؤوسکم عطف دی نو هغوی په خپو باندې مسح کوي موږ وایو نه فعل د نبی علیہ السلام په دې دلالت کوي چې دا عطف دی په وجوهکم او د فاغسلو د لاندې دی وارجلکم الی الکعبین ومینځئ خپو لره تر ګیټو وَإِن كُنتُمْ جُنُبًا کئی تاسو په حالت د جنابت کې نو ځان ښه پاک کئ او کئی تاسو مریضان یای په سفر باندې راشي او ستاسو نه د لوبولو نه
یا جماو گئی دخلو سراؤن امیوبا فتیممو سعیدن طیبانو تیمموی بخارا پاکا نو مسو گئی بمخنو باندے پلاسنو باندے دینا ارادن گئی اللہ چوگر دی تاسو باندے ستان سیا لیکن ارادہ گئی چه پاکی تاسو لرا پورگی خبر نعمتونو بتاسو او خامخا تاس شکر باسیو وذکروا نعمت اللہ علیکم او یاد گئی نعمت اللہ بتاسو چه مسئلہ بیانے نو اللہ بدے حفاظت کے خود مسئلہ بیان کا یاد گئی نعمت اللہ بتاسو باندے وعدہ اللہ گا چه مضبوط والے گڑے تاسو سر پاگی باندے کراچوی تاسو واوری دا منگاوی تاعت کو منگاوی ہر گئی دا اللہ نا یقیناً اللہ دے پو پرا جنسینو یا ایوہ الذین آمنو بیا امور مسلحہ ومومنانو شہیداتو کلکو دریدن کی دے پارو توحید دا اللہ گواہان پہ انصاف باندے ولا جرمنکم شنآنو قومنو باعث کی تاثرنا بغض دے او قوم پدے خبر چے انصافو نکیو جب ستاور سر بغضیو تا فیصلہ کیا بیا انصاف نکے چھوڑے کا دے لگو مخما اے دلو انصاف کوئی داری رانیز دیدہ پرزگار آئے تا ویاری گئی دا اللہ نا یکن اللہ خبردار دے پاگا چتاسوی کوئیو وعد اللہ الذین آمنو وعدہ کردہ اللہ دا گسان سرا چاہیو من اللہ مسئلہ دہل حرمت ایمان راڑے مسئلہ من اللہ چدا حلال دی دا حرام دی وعملو صالحات و عملیوک نیک چھ اتنابیوک دا ناکارا پلیتونا لهم مغفرات و اجر عظیم دیل بخنا و اجر لویو تخفیفو بشارت مخ کی ذکر کر اس تخفیفو والذین کفروا و کذبوا بیاتنا آگسان چاہی کفر کا و تکذیبیوں کا زمند آیاتنو در کسان دی جہنمیان یا ایوہ الذین آمنوا و مومنانو یاد کئی نعمت اللہ بتا سبانے کل سے قصدو کیا قوم چوک دو کتاب اللہ سند دئیو آیا سدو علیکم ایدیا ہوم فکف ایدیا ہومان کم نبند کرلا سند دئیستا سنا فکف ایدیا ہومان کم نبند کرلا سند دئیستا سنا نبی علیہ السلام راروانو یاوزائی کے نبی علیہ السلام دمکولا نخبلا تورا آگے پونا کے زلان دکڑا او سم لاستو چھ نبی علیہ السلام سم لاستو یو کافر راگے او غطور راواغستا او نبی علیہ السلام توی سوک بدران اخلاصی نبی علیہ السلام میں اللہ او یا روایت کے راضی جبریل امین راگے بسنے والا گزار والکا تورت پریواتا نبی علیہ السلام غطور راوانستا او چھ نبی علیہ السلام اللہ نپاغرو براغی تورت پریواتا نبی علیہ السلام غطور راوانستا و تیونی والا یوس بتاسو خلاصی او دی کی صحابہ کرام خبر شو او غیدال نبی علیہ السلام و تیتابو سو خلاصی فکف ایدیومان گمنو بند کر اللہ سنے دیستا سنا ویاری گئی دا اللہ نا پا اللہ باندزان دے اس باری مومنان وَلَقَدْ خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي اسرائیل و دیدانا درین بابو اور بدی کی مثال دا ناقضینو دا حد چچاو آدھی کڑے و ماتے کڑے ہوئی دا غی انجامو گو رہی وَلَقَدْ خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي اسرائیل تاکی سراغستوا اللہ وعداد بنی اسرائیلنا او جوڑ کریو ددائینا دول سرداران نقیب سردار وقال اللہ اولیو اللہ پہ جبدا انبیاءو انی ما گم چه زتاسو سرما سمطلب زبستاسو امداد کوما اللہ وعدہ کڑوا خولی کلا لائنا قمتم صلاة کتاسو پابندی اکرا دمزورم کا زکاة وآمنتم برسولی ایمان امرال زما پا انبیاءو وعزرتمون تائیدم کدا انبیاءو
واقرضتم الله قرضا حسنا ورکول اللہ لورکول خو لو کفرن عنکم سیئاتکم خامخال رکوم بتاسونا مصیبتون استاسو او خامخال دن رکوم بتاسو جنتون تا چبئی باد لاندے دونو داغین والے نو چاچ کفر کا پست دین استاسونا فقد اللہ سوا سبیل تاکی سرد گمراشد صحیح لارنا فبما نقضهم ميثاقهم بسبب دما تولو دویوا دولرا لعناهم ودا دفیش میری چه دی اگا وعدی ماتی کری نو اللہ پی دا دفیو لگولی یو لعناهم بلانت گمنگا دی لرا دویم وجعلنا قلوبهم قاسیا وگرگل من ظلمت دی تکتور او درین يحرفون الکلمہ مواضعه بدلی دی کلمو لگا دخبر ضائننا دخبر معناگاننا او سالورم و نسو حضا مما ذکرو بھی او پری خدا دی سیسا داغنا چه پنور گشو دی تپاگی باندی اسم چه اللہ احکام مات کی نمولائی ابیاتنا درس اور سپاتی او بل پینزم ولا تضالو تطلو ولا خائنات منهم ہمیشہ بیتا چھ خبری کی باپے او خیانت باندی دینا ہر روزہ دہبا نوی نوی خیانت کئیو ہر روزہ بیدے او نوی کسی نہ خبری کی یو رض بدی او سنا انکار کئیو بلا دا بل سنا یو رض بدی او غروری بلا دا بل غروری یو رض بدی او سوئی بلا دا بل سوئی آج خبری گی نو سبے کڑی کالا با جماعت ڈگوے نے تیل پٹ کڑی کالا بے داو 10 لوٹے پٹے کڑی کالا بے اسقاط کے سپٹ کڑی کالا ایسا کالا بلسا وَلَا تَضَالُوا تَتَّلِ وَلَا خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ ہمیشہ دیتا چھ خبری گی باپے او خیانت باندے دینا مگر لگد دینا فَافْوَانُمْ لَرِكَدْ زْرَنَدْ دیمینا وصفہ او مختنوارو زرنا دمینا لرکا مختنوارو ان اللہ یحب المحسنین یقین اللہ مینا گئی نیکانو سرا نیکانی آگا چاہتا ہوئی چھ دا سے گندونو نمخڑی دا سے گندونو سرا مینا نکی ومن الذین قالوا دا آگسانا چغیوائی منگا نسوارائیو اوستنا منگا زینوا دا فنسو حضا مما ذکرو بیهنوی پری خود دائیو سیسا داغنا چه پنورگے شو دائی دے پاگی فاغرنا بینهم العداوت والبغضائی لائیوم القیامة نواچو منگا پر من دائی کی العداوت دشمنی والبغضاء او بغض عداوت ظاہری دشمنائی دائی بغض دزر دشمنی لائیوم القیامت رسل قیامت او ذردے چی خبر بکی دی لرا اللہ پاگا باندی چی دی کول یا اہل الكتاب اس ترغیب ورگئی قرآن کریم تا اسمات رسالت یا اہل الكتاب والکتاب خواندانو پتائی سرار راگ تاؤتا زمانگا پیغمبر بیانی تاؤتا دیر داغنا چی تاسو پتا ان کی وی دی کتابنا ویافو ان کسیرہ وافا کئی دی دیرونا قد جاءكم من الله نور و کتاب مبین پتائی سر راگے تاخت دا اللہ طرف نرنا و کتاب مبین کتاب خیارا و کتاب مبین اتفی تفسیر دے دا نور چاگرنا سرا دا اللہ کتاب یادی بھی اللہ توفیق ورگئی پتی باندے اللہ آگا چاہتا چگتا بداری کردہ در رضامن تیادا اللہ سبول سلام لارد سلامت آتا یادی بی اللہ من اتبار دوانا مفول اول سبول السلام مفول ثانی کلگئی اللہ پا دیبانی آگا سوک چاہی تابداری کڑی رضامن تیادا اللہ لار سلامت آتا او باسی دیل راز تیارون روناتا پخمن حکم باندی ویادی ملا سرات مستقیم او توفیق ورگئی دیل بطرف لارنی لقد کفر اللذین استاد مدد اغدرین بابو پتائی سرا کفر گردہ کسانو چغی ہوئے
یقینا اللہ مسیح ابن مریم دے. نو اللہ پہ دلتے لام پا قد داخل کا و قد پا صیغہ ماضی. یقینا کافر دیا کسان چغی عیسیٰ علیہ السلام تا ابن اللہ ویو ادے وی شرکن اکڑے. قل فمن یملک من اللہ شیئان و سب و اقدار شی تو طرف دا اللہ نلسشی کہرا دو کی اللہ چہلا کی مسیح ابن مریم مورد دا او سوچ اسمکا کی ٹول او اللہ لرا اختیار دا اسمانو دا اسمکو دے دا آغا چندین دا دی دوارو کی دی یخلق ما شائع پیدا گئی آچ خوشی دا اللہ یخلق ما شائع. سورہ قصص اتش پہ تمایاتو گو رہی نوانتا ہوئی سورہ قصص آیت نمبر 68. شلم سپارہ سورہ قصص آیت نمبر 68. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ ما کانا لهم الخيارتو ستارا پیدا گیا چه خوشی دا اللہ او چونکا ستارا بو دا مخلوق نا چونکی دا خبر کتاب خدمت لا دا مخلوق نا چونکی دا دین خدمت لا. یخلق ما یشاء و یختار ما کانا لهم الخيارا چرنشتا مخلوق لسا اختیار. دارنگی سورہ شورا آیت نمبر 49 یو کم 50 یہاں بولے من یشاء اناثا و یہاں بولے من یشاء ذکورا. چالا چدا اللہ خوشینو لڑا ورگئی او چالا زامن ورگئی او زوجون ذکران و اناثا یا جوڑا جوڑا ورگئی الگانو جنکائی و یجعلو من یشاء قیما او گرلئی چالے چھ خوشی شاند چالا جوڑا جوڑا ورگئی وَيَجْعَلُ مَنْ يَشَاءُ قِيمًا او چالا چه خوشینو گروی شاند چالا نلو ورگئی او نزی ورگئی. یخلق ما یشاء پیدا گیا چه خوشی دا اللہ او اللہ دے بارشی باند قدرت والا. وقالت اليهود والنصارى ويهوديان والنصارى منگا دوستان دا اللہ یو احباؤ او محبوبان دا اللہ و احباؤ عطف تفسیر دے دے ابناء اللہ ابن پمانا دا محبوب و احباؤ محبوبان دا اللہ. دا قریش جنگو بھئے نانو بنات الطارقین امشی علن مارقی منگل تارک محبوبانیو نو احباؤ محبوبان دا اللہ. وردو آیا رد کئی پی الزامن چتاسو دا اللہ محبوبانی نبیا سزاگانی ولی در گولے. قل فلمن يعذبكم بذنوبكم وایا نولے سزا در گول تاستا بسرد گناہ نستاسو بلکہ تاسو بندگانی دا غچان چھ پیدا کری دی اللہ. بخنا گئی چاہتا چھ خوشی دا اللہ سزاور گئی چالا چھ خوشی دا اللہ او اللہ لو اختیار دا سوانو دسمکو دے او داغا چھ میند دی دوارو کی دیو الیہ المصیر او دے اللہ دی رات لل. یا اہل کتاب اس بات رسالت والی کتاب قد جاکم رسولنا پتائی سرا رائے تافتا زمانگ پیغمبر بیانی تافتا علا فترت من الرسول پس دے انقطاع انبیاء علیہ السلام علا فترت من الرسول یعنی پس دے انقطاع انبیاءنا چھ دیر زمانہ تقریباً شپک سوا کالا انبیاء نور آگلی دی عیسیٰ علیہ السلام نباد ان تقولوا ما جانا من بشر ولا نذیر چه سبا داونو آئی چه نور آغل منتا سوک بشیر و نذیر زیر را گونگے و یر را گونگے چه سبا دا دلیل و بانا ہم پاتی نشی چه اللہ منتا و پیغمبر را لے گلے ہو کنا. لگا سورہ ملک اتم آیات کے رازی اتم آیات سورہ ملک کلما القی فیہا فوجون
सालम खज़नतुहा हर कला चे वरुल सीधी जहन्नम के टोल के तो जहन्नमियानो तपोस बगई दईन खजान चांद जहन्नम अलम यातिकुम नज़ीर सो ग्यारह उनके नो रागले तास्ता पैगंबर नो रागले मुला नो रागले कालू बला कजाना नज़ीरुन फकज़बना वो आई गई हाय हाय बेशक रागले मुंतज़िर ये रहूं के खुमंगा दरुजन करो वकुलना मा नज़रल्लाहु मिन शै इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिन कबीर मलाइक बोटे ले गुमराह की प्रात हुई सतास ते चले वाले और तासो ने मंजिल दे बोई है वकालू लौ गुन्ना नस्मऊ औ नाकिलू वो आई गई हाय हाय कमंगावरे दलेदा अल्लाह किताब और या जानम पो गलेदा अल्लाह किताब बांधे मा कुन्ना फी अस्हाब सईर नबो मंगल जहन्नम या अन्ना फातरफू बिगम्बिन फसौकल ले अस्हाब सईर ब्याबा इकरार की बकबल गुनाह नो अल्लाह छे सवा दाव नो आई अंत बुलू मा जाना मिन बशीर वला नज़ीर छे दाव नो आई छे नो रागले मुंता ज़ेर रा गंगे वीर रा गंगे फकत जाकुम बशीर व नज़ीर नो बताई सर राग ताउस ते बशीर व नज़ीर ज़ेर रा गंगे वीर रा गंगे पैगंबर बशीर मो नज़ीर मो न पैगंबर वारिस में बशीरुम या नज़ीरुम बिशारतुम बहुमर के हुजारा बहुमर के नाने चितवा तश बिशारतुम जन्नत के दोरा बंगली दिया दोरा हुरी दिया दोरा गैलबान दिया दा बनवा चिचा शेर को खजा पे तलाक अलवा दे रानियान दी दा बनवा जे बाबाले मनख्ता पेश करा दा शिरक दे दा कुफर दे न दावो मुआई फकत जाकुम बशीर व नज़ीर ताकि सर्राए तावता बशीर व नज़ीर वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर और अल्लाह दे पहाड़ शिबान कुदरत वाला द्री से सूरत खत्म शुए अवला ऐसा के मसाइल अरबा द्वेमा की उमूर मुस्लिहा अल मुमिद्दतु लिल मुबल्लिग मुबल्लिग इखलाको नो उमूर मुस्लिहा अल मुमिद्दतु लिल मुबल्लिग और द्वेमा ऐसा की मिसाल द नाकिज़ीन व द तफरीह